अस्सलामुअलैकुम मलगरो नन दे कुरान पाक पश्तू तर्जुमे को सिलसिला के दे सूरा बकरा द्रे आयतुना दाबु मुजयायु और दे दगो तर्जुमा को और वेसरा लजा बंदे को तशरी को और वेसरा यानी दे पश्तू तर्जुमे ना अलावा इते सरा व पुलिकलो के लोंदे और पोसा और हाशियों के दे उर्दे पटे वहाँ चली जी तर्जुमे वाला और दे अंग्रेज़े पटे वहाँ चली जी तर्जुमे वाला। मलगरो चलो शुरू करूँ दा आयतुना दी 37 नंबर 38 नंबर और 39 नंबर और दग सरा दा सलाराम रकू ख़ात्म शी बागेना पास ये पिंजम रकू सबक को शुरू करूँ नो दागा आखिरी नतीजा दो दागा चिदा किम द्रे आयतुना दी दा आखिरी नतीजा दो यानी आदम अलैहिस्सलाम तख्लीक वशवाल बेसरा बीबी हवा तख्लीक वशवाल आदम अलैहिस्सलाम ता इलम मिला वशवाल आगिता दे मुकाबला वशवाला जिनातो सरा और मलाइको सरा आगेना पास मलाइको और जिनातो ता वया वशवाल चित्तोसो सजदा वको नो ए जिनातो मशर शैतान इब्लीस और पो किताबों के अर्सी चिदे द पागी टाइम के नुमा वा अज़ाज़िल नो सिवाय दे जिनातो तरफ ना दे शैतान नोरा टोलो बेता सजदा वगड़ा आगेना पास उस पोचार दावा चिताए मज़के तर लजलवा दिल चिदा तख्लीक ते मज़के दे पूरा शमो न पोचार दावा चिताए मज़के तर लजलवा खुद सा टेस्टुना लाजमी पोती यो आगा मुपदवरस्ती वीडियो की आगा यली क्या टेस्टुना कीमू नो टेस्टुना वशवाल आगेना पास दाए दे जन्नत ना अरवाय अस्तायशवाल और मज़के ताए रोवस्ता अरकुजेगड़ा और वेता दाए हुए चे दागा दे तो ठिकाना दो यो वक्त ते पड़ा यानी इवा अड्डा दे दो दागा दे तो सफ़र दा यो वक्त ते पड़ा दा अड्डा दो और देगे अड्डीना तो देखपल जोंदोना असबाब खोला यानी ख़ारुक पके कवा चौक पके कवा जोन ता पखपल पैदो कवा आगा जन्नत होने खबर नश्ता मेहनत ता पके मशक्क़त ता परे नखपल जोन ता वो हुसूल रिज़्क़ कभी और वेसरा उस आपला पैगाम चिकुंदा आदम अलैहिस्सलाम दा गज़ोई वक़ताल मज़का वक़ताला इते मशक्क़त वक़ताल इते नमख के जन्नत के तो वक्त कड़ा आगे सहूलतुना वक़ताल लगे मज़े वक़ते उस पखपल गलते मंदे दाए पशेमोना ता और दल तक वियाशी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाह नोमे सरा शुरू कौं चे डेर मेहरबाना दा डेर रहम कौन कदा फतलक्का आदम मिन रब्बिही कलिमात फतलक्का यानी इल्काश में आदम था दे रब तरफ ना कलिमे यानी च दासे अल्फाज दता रोगल मखिता अल्लाह ताला दता पोसना रोस्तवल चे पद्दा वो कलिमात सरा त खपल जोन दा खपल दा खताई दत ओ बख्शा फतलक्का आदम मिन रब्बिही कलिमात बस इल्काए कर आदम अलैहिस्सलाम मंदे दे रब कलिमे फताब अलैह बस वो आगू मंदे द रजू वगड़ा अल्लाह ताला तरफ था यानी तोबा वायस्तला आगो कलिमू मंदे दे आगे जिक्र कवाल और अल्लाह ताला ने माफ़ी गुस्तला अल्लाह ताला ना वो आगे कलिमू मंदे द माफ़ी गुस्तला नो अल्लाह ताला दाए माफ़ करा चे माफ़ करा दाता कि अल्लाह ताला से यही इन्नहु हुवा तवाबुर रहीम बेशक आगा
توبې قبلونې والا ده او رحم کوونکه ده. یعنی دته اوس شیطان چې کوم ده هغې غلطه وکړه، هغه په خپلې غلطې باندې هغې سټینډ وخوسته. دلته کې آدم علیه السلام نه لغزش وشول، پښه یې وښویېدله، نو د توبه وایستله، د الله تعالی نه یې د خپل دغې لغزش معافي وغوښتله. اوس الله تعالی یایي چې ته مې معاف کړې، بېشک چې زه ډېر رحم کوونکی یم، رحیم یم. بیا اپله په بل آیات کې اوس چې توبه وایستی شوه نو دا یې ډایرکټ بیا جنت ته نه ځي. اوس دلته کې دغې آیات باندې غور وکړو. مخکې آیات کې دومره لیکلي چې اهبطو، کوز شو. اهبطو یعنی کوز شو. بعضکم لبعض عدو، تاسو کې یو د بل دشمن وي، یعنی یو بل په خپله کې سره دشمنی کوي. ولکم فی الارض مستقر، یعنی دا د مخکې ویډیو کې مو دا ذکر کړه، دې مې ترجمه کړې او دې مې تشریح کړې. اوس دلته کې ورته یایي قلنا، مو ویل، الله تعالی یایي مو ویل اهبطو، کوز شو، منها جمیعا، دغې زوی نه ټول کوز شو. یعنی آدم علیه السلام سره د ده اخرونکه اولاد چې کوم ده هغه یې هم کوز کړه. قیامت راسي چې کوم اولاد د ده راتلونکه ده هغه یې هم کوز کړه. قلنا اهبطوا منها جمیعا فاما، پس چې څه وخت یاتینکم، تو ته دیر کړای شي، یعنی در ورسې شي، مني ایمو طرف نه، هدى هدایت. اوس آدم علیه السلام نه منسې حضرت محمد صلی الله علیه و آله وسلم پورې دا څومره کسان چې ولي دا هدایت ورکړي، دا هدایت ته چې الله تعالی طرف نه کوم رسیږي، کومې صحیفې درومي، کوم کتابونه درومي دغه پیغمبرانو په وساطت سره، نو دغه ټول هدایت ته. پیغمبرانو د خولې نه چې کوم الفاظ اروزي هغه هدایت ته. اوس چې څه وخت الله تعالی یایي چې تاسو ټول کوز شو، د جنت خالق آدم علیه السلام، د هغې ښځه، د هغې ګوره دې نه مخکې ټول اولاد د ده چې کوم ده هغه یې پیدا کړه، هغې ارواح دې پیدا کړي. دا په الست کې دا ذکر شوه ده، د ذکر په قرآن پاک کې شوه ده چې الست یعنی چې د آدم علیه السلام او یعنی آدم علیه السلام د اوږو نه د خالق، دا په احادیثو کې هم دي چې د خالق یې سرکوی میژوی غوندې بایدل او په میدان کې جمع کېدل، او هغو نه الله تعالی یوه وعده وخوستې، یو عهد یې نه وخوسته، یعنی دوی یو اقرار کړی ده. الله تعالی یې ته ویلي چې آیا زه د تاسو رب نه یم؟ نو هغو ټولو یې ته ویلي چې او ته د موږ رب یې. ټولو منلي د آدم علیه السلام د وژو نه چې څومره کسان په میدان کې جمع شوي دي تر د اخري ورځې پورې چې څوک هم پیدا کېږي هغه ټول جمع شوي دي، هغو ټولو دا اقرار کړه. اوس چې جنت نه څه وخت دا راووتل ټول آدم علیه السلام سره هغه اولاد هم راوتله ده. اوس دلته کې د هغې ذکر کېږي چې الله تعالی ورته ووایي چې تاسو کوز شو ټول، څوک په جنت کې ما پاتې کېږو. اوس د جنت شرط ورته ښیي چې بیا به دغې زوی ته تاسو څرنګې واپس اچوئ. فاما یاتینکم مني هدى، پس هر کله چې تاسو ته در ورسیږي یا دیر شي د مو طرف نه هدایت، فمن تبع هدای، چا چې د هغې هدایت اتباع وکړه، پیروي وکړه، ویې منل، په هغې روان شول، فلا خوف علیهم، پس نشته ده ډور دته. ډور یې څه شي ده چې زه به جهنم ته لوټ شم، زه به جنت نه بهر پوتې شم، دا ډور ده که نه؟ نشته ده ډور دته. ولا هم یحزنون، او نشته د دې پوره څه غم. والذین کفروا، او هغه خلک چې هغو انکار وکړل، د موږ دغې هدایت نه انکار وکړل، وکذبوا بآیاتنا، او
تکذیب کوي، دروغجونه کوي د مو آیتونه. اولئک اصحاب النار، اولئک اصحاب النار، دغه خلک دي چې دا به په اور کې سیزي، یعنی جهنم والا دي، اور ملګري دي. دغه دي هغه چې دا د اور والا اصحاب دي. هم فیها خالدون، او وی به په دغه اور کې همیشه همیشه دی پوره.